په مونږ هم دغه لړۍ د بېوسۍ تېرېږي په ښې پږدي خانان زمونږ په غریبۍ تېرېږي په مونږ هم دغه لړۍ د بېوسۍ تېرېږي په ښې پږدي خانان زمونږ په غریبۍ تېرېږي د مجبورۍ ژوند دی که نه پښتو خو داسې نه ده زه ورته ګورم او دوی مې په بلۍ تېرېږي دغه یو 20 ځلو واله شعر دی دا ووایه راته یو 20 قربان د مجبورۍ ژوند دی که نه پښتو خو داسې نه ده زه ورته ګورم او دوی مې په بلۍ تېرېږي د پلار له سیوري خو محرومه یم خدای اخیستی چې څه تېرېږي بس هغه مې په مورکۍ تېرېږي د پلار له سیوري خو محرومه یم خدای اخیستی چې څه تېرېږي بس هغه مې په مورکۍ تېرېږي په کومه مړۍ چې مې خوله د وجود تویه نه شي هغه مړۍ مې په والله کله مرۍ په کومه مړۍ چې مې خوله د وجود تویه نه شي هغه مړۍ مې په والله کله مرۍ تېرېږي دا ځینې وخت سړي ته دومره درد راشي دا ځینې شیوې څومره په خوارۍ تېرېږي خو مونږ هم دغه لړۍ د بېوسۍ تېرېږي په ښې پږدي خانان زمونږ په غریبۍ زه به دا ځواني او شور له حد ته وړمه ارمانونه به مې تور له حد ته وړمه خدایه دا قیامت خو هېڅ راته مه ښایه چې په خپلو اوبو مور له حد ته وړمه زه به دا ځواني او شور له حد ته وړمه ارمانونه به مې تور له حد ته وړمه خدایه دا قیامت خو هېڅ راته مه ښایه چې په خپلو اوږو مور له حد ته وړمه غریبۍ ډېره بخښنه درنه غواړم غریبۍ چې ستا پېغور غریبۍ ډېره بخښنه درنه غواړم غریبۍ چې ستا پېغور له حد ته وړمه د پري په شانتې خور بدو کې لاړه د پري په شانتې خور بدو کې لاړه د غمي په شانتې ورور د پري په شانتې خور بدو کې لاړه د غمي په شانتې ورور له حد ته وړمه او صداقته که ژوندی وي یاد یې ساته سپین کفن به هم د پور له حد ته وړمه سل سوچونه سل فکرونه دي سړیه سل سوچونه سل فکرونه دي سړیه له شروع په مونږ غمونه دي سړیه دغه ورانو کنډوالو کې دومره څه دي دا خو زمونږ کتابونه دي سړیه دغه ورانو کنډوالو کې دومره څه دي دا خو زمونږ کتابونه دي سړیه دا زخمي افغانستان به وخته جوړ وی خو په منځ کې مو لاسونه دي سړیه دا زخمي افغانستان به وخته جوړ وی خو په منځ کې مو لاسونه دي سړیه نړیوال به م په ارامه چیرته پرېږدي په دې غرونو کې لالونه دي سړیه نړیوال به م په ارامه چیرته پرېږدي په دې غرونو کې لالونه دي سړیه پښتانه پرې کاشکې پوه سي څه ترې زده کړي دا خبرې خو درسونه دي سړی او مونږ ولې دې پردۍ رڼا ته ناست یو زمونږ خو یو علم سیندونه دي سړیه مونږ ولې دې پردۍ رڼا ته ناست یو زمونږ خو یو علم سیندونه دي سړی او څه د خپله مزه نشته صداقته څه کم رنګه دي شعرونه دي سړیه ډېر ښه دی صداقت اورو دي ګله بس جانانه دغسې کیسې دي ته خبرې که نه د زړه کې م ځای پر ځای لمبې دي ته خبرې که نه دا اوس چې خاندو هسې ځان ته تسلي ورکوو که نه په خوله م دومره ګیلې دي ته خبرې که نه جانانه دغسې کیسې دي ته خبرې که نه د زړه کې م ځای پر ځای لمبې دي ته خبرې که نه دا اوس چې خاندو هسې ځان ته تسلي ورکوو که نه په خوله م دومره ګیلې دي ته خبرې که نه تاسو د امن ښار کې شپې د امن تېرې کړلې زمونږ ښار کې دغه رقم شپې دي ته خبرې که نه درمان لاله په دغه ایښو تابوتو کې روغ جسد نشته دا ځینو کې لاس ځینو کې خپې دي ته خبرې که نه ویلې پام شه صداقته چې خوله وازه نه کړې دلته هر چا سره ټاپې دي ته خبرې که نه صداقت هم نظم دی نه دي لیکلی ستا خو مطلب هغه پېژنګلو چې ده د نظم ده که نه او شعر هم د هغې نه هم ښه دی خو لکه بیا نظم ستا ډېر نظم خو دې نه دی یار درمان لالا په دغه لنډ وخت کې ولا کسې لیکلي بله خبره خو بې اختیار دا کوله تراب صاحب هغه سره خو ستا ډېره جوخته ملګرتیا وه هغې نه خو ډېر زیات نیمګړه شوې پرېږي که نه تراب صاحب خدای وبخي ما په ملا یې مات کړلو خفه په دې و چې په ملا مات شلو او خوشحاله په دې و چې تراب صاحب هغه ژوند د غیرت ژوند تېر کړه د باتورۍ ژوند یې تېر کړه په کار همداسې ده چې ژوند باید همداسې تېر شي د بل په خوښیو تېر نه شي ډېر مې وپوښتل چې ولې په څه باندې
خو تر اوسه مې پیدا نه کړې ځوابه. پښتون ولې له پښتونه وژل کېږي؟ خدای خلاص کړه زیاتې مونږ له دې عذابه. زه یې نه لولم تر ما یې مه راوړئ، زړه مې تور دی د ژوندون له دې کتابه. ترهګر او دهشتګر دې معرفي کړم چې راخور مې کړې په مخ باندې نقابه. لکه وږی خامار هېڅ نه مړېدلې، څه دې وخوړو بدرنګه انقلابه. د دې قام د پاسېدلو اذان وکړه، دا ویده نسل راپاڅوه له خوابه. د شعر ژبه دې جاري ساته تر پایه، پام چې کمه یې ونه وی تر پنجابه. ستا د مرګ خبر دې نه راځي تر ما، په والله که یې زغملی شم ترابه. صداقت دې اوس هغه صداقت نه دی، بیچاره سخت غورځېدلی دی له تابه. اسې صداقته د تراب صاحب کوم داسې شعرونه دي چې بیا دې زوروي لکه؟ والا تراب صاحب هر شعر دردونکی ده. تراب صاحب یوازې تراب صاحب نه، هغه چېرته پښتون یو چېرته اوسېږي، هغه د هغوی په زړونو کې ځای لري. هر شعر یې دردونکی ده. خو بس تراب صاحب ما دا ټول غزل خو یې راته یاد نه ده، دا 3 بیته راته یاد دي چې زه د هسې پر اوږدو لارو راتاو کړم، تر تا پورې خو یو څو قدمه لار وه. زه د هسې پر اوږدو لارو راتاو کړم، تر تا پورې خو یو څو قدمه لار وه. څه ګیلې او څه توبې مو ترې لوګی کړې، ستا خبرې کې یوه خبر د کار وه. درمان لاله ځای بدل که خو خبره بدلوه مه، ځای بدل که خو خبره بدلوه مه. که تر تخته پورې لار وه که تر دار وه، تر تخته پورې لار وه. تراب صاحب دې خدای وبخي، غم یې ډېر دروند و، خدای دې وبخي. بس تاسو مواد خو ښه کاپي به وي، د کتاب د څه اراده شته؟ درمان لاله ما ملګرو ویلي وو او هغوی پې کار هم روان کړی و، خو بس دې عمر سره ما مناسبه ونه ګڼله چې کتاب چاپ. بس خیر یو څه وخت به ورکړو، شعر به لږ څه نور هم راپوخ سي. دا خو ښه فیصله وه. زه خو ځان له اکثر چې ملګري نه تپوس وکړي، زه ورته وایم خیر دی تلوار نه کوئ. زموږ دلته کې بلا پېژندلي شاعران او منلي شوي شاعران داسې دي چې هغوی د خپلو ړومبو ټولګو نومونه اډو اخلي نه، ځکه چې هغه د هغوی معیار سره سم نه دي، نه یې چاپ کوي، نه په مارکیټ کې شته او نه یې په خپرونو کې نوم اخلي. نو مطلب دا ښه خبره ده چې یو هلک یو ځوان شاعر په دې پوهه دی چې په کلاره کتاب خو د ټول ژوندون معنا ده، بس کمړ یو یا که ټول عمر له بیا وتړلی شو. صداقته ډېره مننه ګله. ښه څه وایې ته؟ یو غزل به درته بل وایم. د زندګۍ په عذابونو سترګې مه پټوه، په خپلو کړو ګناهونو سترګې مه پټوه. ساقي چې څکلي دي خدای ته ښه ډاډه ودرېږه، په ګیلاسونو په جامونو سترګې مه پټوه. د زمانې د فرعونیانو مخ ته کلک ودرېږه، ملا په بعضو آیاتونو سترګې مه پټوه. د زمانې د فرعونیانو مخ ته کلک ودرېږه، ملا په بعضو آیاتونو سترګې مه پټوه. د مظلومانو په عزت باندې پرده واچوه، د ظالمانو په ظلمونو سترګې مه پټوه. اوس ملامت صداقته خلاصېدن دې نشته، لکه ماشوم دې په کارونو سترګې مه پټوه. په ظاهره څېره څخه اخلاقیان یو، باطني خدای رنګ رنګ منافقان یو. تل په لاره کې د بل ناموس ته ناست یو، په منبر چې کینو وایو عالمان یو. چې سنتو د رسول ته نظر وکړم، ګمان نه کوم چې مونږ یې امتیان یو. د دوزخ په لار جنت نه خبر نه یو، چې هر چیرته کینو وایو جنتیان یو. د دنیا په خواهشاتو پسې سم یو، صداقته چې دا مونږ په کوم ګناه یو. یا به مري یا به ازادیږي که نه، مرغۍ خو ټول عمر قفس کې نه وي. خدایه کعبې ته مې زړه غواړه نو داسې څه نشته چې ستا وس کې نه وي. ډېره مننه درمان لاله چې راغلې. بس موږ سره خو نور هر څه ختم خدای دې لره. صداقته مننه ګله. ستا شعر د خدای دغسې روان ساتي سره د ستا، او ډېره مننه. ستاسو څخه هم ډېره مننه ملګرو.